بسم الله الرحمن الرحیم قدرمنو دوستانو بیا هم خراغلاست مخکې درسونو کې مونږ په دې خبرې کړو چې څنګه کولای شو مونږ د یوټیوب څخه یو ویډیو او یا هم مکمل پلی لیست بغیر د کوم سافټویر څخه خپل کمپیوټر ته ډاونلوډ کړو او په دې هم خبرې وکړو چې څنګه کولای شو مونږ IDM د انټرنیټ څخه خپل کمپیوټر ته ډاونلوډ او انسټال کړو اوس غواړم په دې خبرې وکړم تاسو سره چې څنګه کولای شئ تاسو د انټرنیټ د یوټیوب څخه د IDM په طریق یا د IDM په ذریعہ باندې یو ویډیو او یا هم مکمل پلی لیست ډاونلوډ کړئ تاسو نو دې لپاره زه راځم څه کوم بیا ګوګل کروم خلاصوم مخکې درس کې که تاسو پام کړی ما یوټیوب خلاص کړو نو دا د یوټیوب موږ سره بیا هم خلاص شو کتا سو پام کړی مخکې لیکچر کې مونږه د IDM په انسټالیشن باندې خبرې وکړې نو کچیر زه غواړم یو سنگل د یوټیوب یو سنگل ویډیو ډاونلوډ کوم خپل کمپیوټر ته نو دې لپاره زه راځم په ماغه ویډیو باندې کلیک کوم مثلا دا ویډیو د کلچ څخه په دې ویډیو باندې کلیک وکم نو تاسو وګورئ ډایرکټ دا ویډیو په سر باندې ما سره د IDM هغه آیکن راځي چې کچیر وګورئ تاسو دا ویډیو د IDM د طریقې نه ډاونلوډ کینو په دې باندې کلیک وکړئ مخکې ما په دې باندې خبرې کړې وې خپل د خوخي فارمټ انتخابو مثلا دا یو زوراتیا پکسل فارمټ ما واغسته او دغه نورسته ډاونلوډ باندې کلیک کوم نو دا ویډیو به ما سره شي دلته سایز ما ته خي هغه ویډیو به ما سره ډاونلوډ شي خو ان کیس کچيري مونږ وغواړو چې یو مکمل پلی لیست ډاونلوډ کو د مثال په تور باندې دلته بیا راځم لیکم چې HTML لرننګ ان اردو سوري ان اردو مولیکو دا سوري یو مکمل چینل دا سوري یو مکمل پلی لیست دی چې دا چینل نوم دی فیض وحید دا یو مکمل بل ما سره یو مکمل پلی لیست دی په همدې شکل باندې نور دا هم ما سره یو مکمل پلی لیست دی زه د مثال په تور باندې غواړم دغه پلی لیست مکمل ډاونلوډ کوم څه کوم دې لپاره په دغه پلی لیست نوم باندې کلیک دی باندې کلیک کوم دې باندې چې کلیک وکړو دغه نه وروسته بیا راځم د پلی لیست ټایټل باندې کلیک کوم په دې باندې چې کلیک وکړو نو اوس تاسو وګورئ ما سره مکمل هغه پلی لیست دلته خلاص شو دا د پلی لیست لینک دی نو کچیرې مونږ وغواړو چې د IDM د طریق نه د چیش د طریق نه د IDM د طریق نه چې مونږ مخکې انسټال کړو د IDM د مونږ سره د دې د طریق نه زه یو مکمل پلی لیست د یوټیوب نه ډاونلوډ کوم دې د پارسه کوم د یوټیوب د پلی لیست هغه لینک کاپی کوم دا مو چې کله کاپی کړو د نروسته راځم بل ټیپ اخلم که تاسو مخکې پام کړی مونږ سره یو ویب سایټ وو چې دغه د طریق نه مونږ کولی شو مکمل پلی لیست ډاونلوډ کو یوټیوب ملټي ډاونلوډر ډاٹ کام په نوم باندې دا خلاصوم دا چې کله خلاص کړو دلته راځم پلی لیست باندې کلیک کوم چې پلی لیست باندې کلیک وکړو دغه نروسته هغه لینک د پلی لیست سره دلته رائټ کلیک پیسټ کوم چې کله مو دا پیسټ کړو دلته تاسو وګورئ هغه ویډیوګانې مکمل دلته راغلي مونږ ته نو دلته د دننه وروسته څه کوم دغه لینک چې ګورئ دا دې باندې زه رایټ کلیک کوم دا کاپی کوم دا چې کله کاپی کړو راځم IDM ته بیرته IDM انټرنیټ ډاونلوډ مینیجر ته چې راغلم راځم ټاسک ته او دغه نه وروسته ایډ بیچ ډاونلوډ فرام کلی بورډ په دې باندې کلیک کوم چې کله تاسو په دې باندې کلیک وکړو هغه ټولې ویډیوګانې د هغې لینک دلته ماته پیسټ کیږي نو کله چې هغه لینک مکمل دلته راغې دغه نه وروسته چکال باندې کلیک کوو او اوکے باندې کلیک کوو او بیا هم اوکے باندې کلیک کوو چې کله مې اوکے باندې کلیک وکړو تاسو وګورئ هغه لیست مکمل دلته ما سره IDM ته راغې نو اوس کچیر زه وغواړم چې دغه ډاونلوډ شروع شي د دې پلی لیست مکمل راځم دلته سٹارټ او لیکم چې سٹارټ مین ډاونلوډ کیو دلته پرې باندې کلیک کوم چې پرې مې کله کلیک وکړو نو زما د پلی لیست ډاونلوډ څه کیږي شروع کیږي دا وګوره مکمل پلیس ډاونلوډ څه شروع شو او همداس په همدې شکل باندې دې ځینې هم کولای شو او دغه نه وروسته به دغه یو ویډیو چې تاسو ګورئ دلته چې کله تاسو مای کمپیوټر ته راشي ډاونلوډ فولډر ته او دلته په ګوګل فولډر د ویډیو په نوم باندې هغه به ټول دلته ویډیو کې ډاونلوډ کیږي موږ سره دغه ویډیوګان چې تاسو ګورئ زه اوس ګورم چې کومه ویډیو مکمل شوې ده تر اوسه پورې زموږ کوم ویډیو تر اوسه پورې مکمل شوې نه ده دلته هغه پرسنټیج ماته خي دلته یې ټایم خي چې څومره ټایم پاتې دی دلته ماته هغه منټ خي چې مثلا څومره ایم بی یا کی بی پر سیکنډ د سپیډ د ډاونلوډ نو چې کله دا مکمل ډاونلوډ شي
دغه تصور کو دغه اویا فیصد چې شوی ده دا ویډیو چې مکمل ډاونلوډ شي نو دغه وروسته کچیر تاسو دلته راشي دیزی کې وګورئ ډاونلوډ فولډر کې او بیا دلته ویډیو کې نو هغه ویډیو به دلته راځي نو دا غځینې تاسو بیا کولای شئ چې خپل هغه کم ویډیوګانې چې دي هغه یو یو واخلئ ولولئ وګورئ او دغه څخه استفاده وکړئ نو دا قدرمنو دوستانو موږ سره د نن ورځ درس البته د دې په باره کې چې څنګه تاسو کولای شئ د IDM په واسطه باندې د یوټیوب څخه یو مکمل پلیلیست تاسو ډاونلوډ کړئ